زمون پر اپریدو کې چې ماشوم ته خزه دعا کوي کنه ماشوم ته اپریدای جبه پويږي نو چې دعا ورته کوي او د ماشوم نه ډیره خوشاله شي نو ته چې بچی اخلاق دې را تستر کا چې گازار خرنجاوي د اپریدو کې د گازارو او د ټیپر چې دي نو د دې ډیر رواج په خاص خو اپریدی بادشاہ دي او په خاص پیرو کنه د خپل اپریدای ما نو غزل به چې ویلې بنو دا غزل بیل چرمان دی په خاوره تا که څه ډېر نعمتونه دي سپین شارې د مولې سره د ټیپر لکه لولونه دي ارمان دی په خاوره تا که څه ډېر نعمتونه دي شین سارې د مولې سره د ټیپر لکه لولونه دي ټیپر لوی نعمتو پاپریدو نو چې ماشوم ته به دعا کولا نو به چې بچی اخلای دی رو تستر که چه گازار خرنجاوی گازار خرپولو تا وی که نه کچ ناری که چه دست خوری نو ماوی چه دادیم خلای دی رو تستر که چه گازار خرنجاوی از امون مشره دا دا غداب دا غیه متعلق سویلی شو خدای دی در تا مبارکه کی دریو کسو نزان نپتیگی یو ڈاکٹر نه یو دایی نه او یو مولا نه ڈاکٹر دیم دا اپریشن پا وقت کیار زی و گوری گوری دی کنا اے گوری دی کنا دا سنبای دی دانا خطر یو ڈاکٹر دی اپریشن کئی گوری دی کنا دیکھو آو گورا ہے یو دائی دائی چی خز لنگی گوری دی کنا او مولا دی پا تختا باندی دا دا کھانا و گوری دری کسو نزان نپٹیگی ما تا معلوم یه معلوم زما مخ که بده توری خبری نکوه تا کوار جیل کرا سرا یاو ما تا وی چی وای ملاسه آقا با مرزی چی زبارو زما مال چل سده مال کور با می بچی ناستی و خضا با می مخڑ خڑ گوری چی سشو سپ قهر اخته ما مال خزی با دی توری کٹوائی در پسی ما تی کڑی کور دی وران شا چه تتی راوته اختر را گه اس پاری پور جیل که زلگ ایم جامو که پرتوغا خچو ما چه اختر منز بکو یه ورا غیر ما تو چی سچل دی لکه ول تل حجامه بدله دادا اختر را دو گورا دادا کور منچی اوری جیو گورا او دازا منگ جیلو گورا تاسو ټول هغه بهو یی که نه یی زه یو موټر کښې سورم چارسدې ته تلم نو یو زړه ښځه اوس په سړک منځ کښې داسې داسې کېږي نو ډرایور داسې خوله ور وویسته ویل بد شه جرابې نو زړه ورته وایي چې وایي جرابه به دې پورې خدای دې ځواني کوټې که زه جرابه یمه زه خو دا اوس د څوارلسو کالو یم نا جرابی او گورا بیا دا زڑی گورای که زه دروغ ویم راشی دا گیر را نکالا کئی پا لارای که چه جنج روانی او دوپلای ور سرا ناستی دی زڑو لاس رئیسته ای کنا دغا دغا کئی کنا کئی تارا مونگا دا دغا دغا وی اکو بکو سر سندکو غامی لارا پترپکو اباسین چپی چپی ور تا ناستا درخانه درخانه سر غوړول دی توتی ورته تړل دی توتی په اوبو ټیټ الیسرنګ ډبله یې د اوسپنې ګوړی یاد څه شو دا بې نظیره دې وزیر اعظم یې نه کوزه کړه او په دې مالګو منډۍ سړک باندې به روان یې په ایمان یې څوک به ورته اوم ګوري ټماټر ګران شو ټیپر ګران شو کچالان ګران شو پلانه شی ګران شو اوس واوره پنسن دے پا دیم ٹیکسو لگے دو الحمدللہ یا اللہ نور زیاد کی امین کر کاپای دا لکانو دا پا دیم ٹیکسو لگے دو دوائیانی دکان دے دوائیانی پا بوتل باندے با دویم لیبل لگے دلی چھے سیل ٹیکس پنج روپائے سیل ٹیکس پنج روپائے اسی بوتلونا دا پینزو روپو بوتل راشی پاتیاو نبی روپای شو
اسی نبے باندی دے پینزور روپو بوتل شو دا ٹاٹکی مزدوران پچاس سٹھ روپے ورز علی معشومی بیمار شی درے سو روپے دا ڈاکٹر فیس او دا درے سو ور تا دوائیو لکی چی دا بجلیگر مولا دکان تراشی دا ویل کونے وران اس بدا چوکانی درے سو ورانا ڈاکٹر واغستے زویم خور دیر خکار دے تم ووٹ لتلی وی تم ووٹ لتلی وی سمکار دے ٹاٹکی مار استاست سنگے پا سرک بچنگ گڑے دے پا ڈیٹسن کی بچنگ گڑے دے پا لارے دپا سب ڈول کی تچنگ گڑے دے دا کارو کا وی جیو بشی میں چھا اس دن پر تو گو باسمو پا دے سرک دیرا کادم پا خدای باورو کا چی دشپی بجلائے والا راواز تول چا ٹرانسفارمر کم زے کیوں لگو دشپی زب تالا ووڈ در کم زتانا خز عالم سم شی سم کسبا الیکشن شو بیا بمو گورم ما چی کم ممبر پا حق کی تقریر کرے دے دا سی بمی دلا سعود رولو ما چې کوم ممبر له تقریر کړی هغه اړو خدای پاس کړی نه دی دا شکر دی کینې هغه خبیث سره به مې څه کول چې داسې به مې ودرولو چې ودرېږه په دې یونیورسټۍ کې مې دوه ودرولي تیرې کړې کلمې مال تیرې کړې کلمې تیرې کړې مالو وایه چې په مونږ د ښځې په درې کاڼې طلاقي چې مونږ به تختو نه ویل په مونږ د ښځې په درې کاڼې تختو به نه ټیک شو دا خدای شان تا گورا مال بیا کلمه تیره کئی چه دا با نویم چه زبا دا اوکم بے نظیر یو پوسٹر چاپ کرے ہو چه ہمارا عزم غربت کا خاتمہ ہے ہمارا عزم کیا ہے غربت کا خاتمہ آج سارا پاکستان غریب غربت کی وجہ سے مر رہا ہے یا نہیں ان کا بیڑا تباہ ہو رہا ہے یا نہیں رستے پہ جاتا جاتا بم کا دھماکہ ہوتا ہے التا سخنے والے ہو گئی التا پا بم کے والی زی نا لٹاوئی در لاندی مونگ غرق نکی کوئشوے وہ سب پتا لگی اوہ دلی کا راج امویا کوئی رونے والا نہیں مونگ خود دلی راجگان یو پا مونگ خسک جڑا والا ہم نشتا پا لاہور کے جکما دماکاو شو آگے تا خبری حکومت سے اعلانو کو 30,000 روپے مڑے ور کئی اور 10,000 روپے زخمی اور گئی حکومت اور تدا اعلانو کہ 30,000 روپے چکم مڑے دے غلط 30,000 لعنت پاگا چا زما زوی او زما رور او زما خزا او زما بچی با پا بم کے والو زی زب 30,000 روپے علم زما پا وونی پیڑای دے نالتی خدای دے زما کور روان کی چھ زب 30,000 روپے بانے خپل مڑے خرسو دا شرم دل قوم دے دا آغا زلیل قوم دے حکومت 30,000 روپے ور کے جی خیر دے کبم کی والد خیر خیر دے جی شہید شو شہید نہ لم لینا چو با سمات شہید شو دا خبر زمون چی دی دا افسانی دی لکہ دا افسانو کتاب سڑے دا شپے خوب نورزی او دا افسانو کتاب گوری او زڑے پہ خوشا لئی دا افسانی دی تاسو راوزی او مونگ ایوائیو تاسو یاوری لکا پخوابا خزو پا کورونو کی جنگنامے ویلی نو خزی با ور تراتولی شو او جنگنام بے ویلا نو یو خزی با جنگنام ویلا او نو رو خزو بار تک او دشی او ماتم خانی دور شا سکینا پیاسی مر گئی دی اور تھا ٹولنا تھی تا سپوش گڑے گئی ماں خبر تھا خود کیے دی گڑے گئی ماں ز تا تویم چے امام حسین دا سے ہوتے زندہ باد تب پا ایمان ہو آیا پختوں کے در سرا خبری کوم مولانا صاحب جب اردو آ کے دیشی تاسو پہ پوشی بھی نہیں پختو کے وائی چھے خیٹا دیو پر سی دلی او تیزو نہ بلا چھے دے دخیٹا کی نہیں ہاں خیٹا ستا پر سی دلی او تیزو نہ زا چھو نستا خیٹا کی نہیں چھے سو پورتا پخ پلا تیز نہیں ہے چھو
دیکھو گورا دتا سو پی جنم دا دا پولیس والا دی دا کلا کلا ماتا ہوئی دی لکھ خطرہ دا پلانے دے مال ما دا قوم پی جندلے دے دا انگریز جوڑ کرے قانون پا پاکستان کے دے ہندوستان تا سرا آزاد شوے دے خپل قانون دے چین تا نرست آزاد شوے دے خپل قانون دے اگر میزائل اس جوڑ کری دی کہ 15,000 میل کے بڈس کئی امریکہ پہ یارا کرے دا مونگ یو غوری دغا جوڑ کرے دے خیال دا غوری میزائل اگر سے شہ دے لگا دا دے پٹاخو ڈزی نہیں دا ما شمان دا باز پاس بار کے غوری میزائل غوری میزائل غوری میزائل دا دے سے چلو یو دم رسوٹا غل چاکڑی یو سڑی ویلے چو ہوئی دخو بڑیر تیزونم پیا چولی نو دے پکی ناستو تر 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 دا سکی ہے لکا ویلے دا سوٹا میں اکڑا ویلے خوار چو غل بل چاکڑی او تیزونم پیتا چے غوڑی نگے غوڑی نگے غوڑی میزائلو تاو گورا دا دیدی شکلو نو تاو گورا ایٹم بم تاو گورا دا دیدی شکل تاو گورا ہیٹروجن بم تا ہو گورا اور دو دی شکل تا ہو گورا نن تا سرک جوڑو لو چل ندر زی کوارٹ روڈ ہائی وے جوڑی گی دمرا دمرا چینیانی ورطا روستی دی کنا او دوی تا جو ہے دا سوک دے سپرنٹنڈن انجینئر دنڈنڈن انجینئر بربربر انجینئر دی انجینئرانو تروسا سرک جوڑول ندیز دکڑی دلتا یو بلا محکمہ دا پی ڈی اے ورتا ہوئی چے دا ٹاپ گن کا پانی پا دے کے را جمع کری دا ٹاپ غلو گن کا پان کا دیوال لچونا ورکے ربش کانون دی لاس کے واغستو چونا کے نقشہ دی جوڑا کری دا ورسارا مجسٹریٹی سیبا ورسارا پولیسی مانا خدای تا گورا چونان قانون دے لیاس کے واقعستو قانون دے خضا خوچی بیا خیال کوا دا میکمی یو میکمہ ما تو خیا یو میکمہ چاگا پا دے ملکی دا قوم و دا ملک خیر خواہوی شتا شتا لکا یو میکمہ ماتا کلا کلا سو کوئی چی تا دا پولیس بد نوے دا پولیس نو مال پولیس کے نظمات رشتا نمی ماماشتا نمی زوشتا نمی پلارشتا خو بد زکا وے ما چی زد لکو روپو غلطا چنشم ویلے نو دا پینزو روپو غلطا ولی بد ہوئے دا سی دا کنگا ناغو رضی میں یومی مجلس کی ہوئی مال دا بادر و ملیشا دامرا والی پی خورتا چی دشکی پا دی کسو کی گشت کئی کنا آسی سکی چناس کی سرحدات کا پی ساتی نتاسو کم سرحد کی تورا اکڑا کشمیر کا معاملہ بھی زیڑے باس آئے گا میں جب امریکہ جاؤں گا نا تو کشمیر کا معاملہ بھی بیاد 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 شرمنو شرمنو کشمیر کا معاملہ بھی جیرے باچ آئے گا 500 کا لوشو کشمیر کا معاملہ جیرے باچ آئے گا دو برا ہوں دی کشمیر اموان اغسط بنگال در نکٹ شتا ستورا اکڑا ستورا مکڑا نی پاکستان در نکٹ شو کشمیر پا 500 کا لکی تا پی سونا خلق مرکڑا تا ستورا اکڑا پا کشمیر کی نارے نو مولا پختون مولا غرق شو نر مولا بیڑا غرق شو دا پختون مولا بیڑا غرق شو دا بجلیگر مولا بیڑا غرق شو چه ترو سا پوری پا خدای قسم که استورا اکڑا استورا ورشی پا کشمیر تاسو بنو ویلی چه سل پاپڑ دا یو لور ویلی بم کنا ننگا پاپڑو در نا کشمیر کبزا کڑے لیتا خویتی والا
هندوستان تا سرا آزاد دے نن خود کفیل دے نور ملکونه د دنیا وګره ته ټول عمر خراب امریکې خدای دې وبخا په خواب می خراب لندن برتانیه ملک الزبت خدای پاک دې ډېره ډېره خوشاله کا ټول عمر خیرونه وخت دی ته مې بل اورځ په آرام کینا ولی ولی مالګیدړ ته چا ویلی چې دا چغې ولی وهي هغه ورته ویل خلک یاروما ویل دا ټیزونه ولې اچي ویل زه هم یارېږم په آرام کېنه کله یو ټېلیفون کوه دا به دي څه چل کېږي م دا به څه چل کېږي خو زه به په منځ کښې ناست یم اول به بېدیګر بنا چې پکې مړ شي خدای دې دا ټول پېښور مړ کړي که نه ده داسې ما وې چې د مسلمان نه زما دا توقع نشته چې هغه د امریکې نوم بې اودسه والي شته خاص کر دا غوړ غوړ چې دي دا ریګمال کړي چې دي دا د امریکې نوم بې اودسه نه شي اخیستی په خدای مې دا یقین دی چې بش به خدای کباب کوي او ښځه به یې مسلمانېږي او زه به یې مشرف ته نکاح تړم چې راشه یو خو ځان سره ګرځې یو ورسره بل هم بونډی ده چې د دغې هم درته نکاح وتړم ځکه چې خلک یو ښځو نه په منډه دي یوې نه په منډه دي وایه لکه که نه تم ته په منډه نه نو ګورئ نه نو ګورئ ستا د پېښور شادي حالونه د لویو لویو پښتنو مینګه پښتانه مینګه پښتانه مینګه پښتانه هغه پکې په شادي حالونو کې وي که نه وي سړو سره په یو میز روټۍ خوري که نه خوري چې زما ښځه زه ځان ته پښتون وایم او زما ښځه پردي سړي سره په میز روټۍ وخوري زما په دغه ښځه د ټول پاکستان خره واچوم دا نن داسې د اوس ملک شو کومه جمع کې چې در سره هغه سړی ولاړي چې ښځه یې په شفی مارکیټ او په کوچي بازار کې شاپینګونه کوي پردو سړو سره وایي په ایمان دې بازار کې ایک پاوې دفع کر ایک پاوې ایک پاوې ایک پاوې ایک پاوې ایک پاوې د مازدیګر ټایم کښې تاسو ګورئ یو دکاندار ورته چې چېرته ویلي چې جا پوسی اگے لنگ ولی پھسی تیری ماں سی میں تاجا چودہ سال دیا میں ان پھسی ہو گئی ہیں تب اس کا ہی دی کنے بولا اور دا خدای دا عظیم غا دا پاکستان حکومتا کدی پزڑ کے دا نہیں چې دا پاکستان خزے با پکورنوں کے بندوم اللہ دے دا زیاولک گن دے پاسمان کے ٹکڑے کا دا پاکستان خزے دمرا لرے نارے ہاں آسان چل دے یو خزا کدا متبر نہ لے دا غریب خیر دے دا کابلے پدے گیٹ کے سر لان دے اختے پاس ورندوما او اعلان کوم چې کومه ښځه بهر راووته دا بې حالي کرانه ښځه راووته ږیره مې کله کوي خو پوهې دي چې په دبلدي نه اوړېدلې یم نېړی دبلدین دی هغه ورځ ناست وم د یو تیکو والا د زوی جنګ تېرېدو ما تیکو والا عمر سره داسې ما ته یې داسې وکتل وایي ستا مال په
کوم یا مې ورته وویل مالې لکه مبارک شاه د دوی واده دي بس هغه رمیانو هغه ډولکې هغه ګولو مال یو شوق مې وشو خو دروتی نه شو ما ویل څه مال بس دا مې شوق و چې دې ډولکې ته ځم لږ ګټ شمه چې تاسو جنګ تېرېږي که نه چې ځم لږ ګټ شمه ویل ولې مال د ډم قوم امام هم ډمي اوس تاسو امام یم چې تاسو ډمان یې نو زه نر پاتې کېدی شم ستاسو ټول ودونه لعنت دی په پنځه پنځه زره روپۍ ورته موټر سجاوئ شالا دې کې به صحیح ما به ماما کې نوی نن په ډولۍ کې او ورسره دوندوړې هم ناستې مخکې زه چې په مال دکان کې ناست یم او دادا موټر راباندې تېر شي نو ما له دا را یاد شي چې ما به ماما کې نوی نن په ډولۍ کې بیا زمونږ یو اشنا دی له هغه واده و نو بینډې پرې راوستې وو ما لکه دا دې سارام توپ کړی دی ویلې مور مې ویل چې اخیری دی دی اخیری زوی مې دی چې له ګرمان ته وباسم وایي په دغه مور ته سټکورې شي دغه زړې خدای په ګرنیټو لګاوه نن زړی چې څومره ورانې دي اوس خو بله مزه جوړه شوه د سړو پتلون ارتی او د جینکو پتلون پتلون سټایل دا پنډی پکې راوتی او پتلون سټایل پرتوګ نن جینکو جوړ کړی او دغه دی پوره دیکھو وګورئ دا بتا سلام ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان فرار ساتھ ملاوی گی نن تاسو پچم مین یہی دا پتلون سٹائل پر تگنے چنن خزو جوڑ کر پدی مین یہی تا پر تگ او دا دا زیدے دا دے دی زی ترا وستو چی رستو دا ڈولکی پا کی خکاری الکانو پتلون دم را تنگ کرو چاغم پا کی رستو دوپڑا یقا گئی خزاڑی خزی خو غٹشی کنا نو دا چلی کڑی او دا دغه دمر دمرې دا پیلټیز هغه ته دا سپینګیری ډیر ګوري مسکه نن ته پر د سبزی دکان ته ودرېږ او پوښتنه وکړه بینډۍ وګوره بینډۍ سار کرا سبزی والا نے سب کہ بینڈا ہی پسو دی وہ جی 60 روپے کلو پر منڈائی کی دی ملدا یا وڑا وڑا زان کے منڈا منگا بینڈا ہی نکھرو لو لو یہ ٹینکر ایتے ڈکی گی او امریکنیانو تزی کابل تا نن ایم پی اے سیب سرم داخل رسول سبا ناظمانو دا کونسلرانو الیکشن بیا شروع کی گی تاسو بیا را پاسی ڈولکی بتا گئی پلانے زندہ باد پلانے زندہ باد ادھے یو دم رکھو نا دا مخی سر مخی دیو کون ہے روز تمہیں پلانے زندہ باد
بیا به سبا ولاړ یم تاسو مونږ ګرم ہے مانگ دے ووٹ ورک پا دے پندوس کالا کے دے سو کوئی چی ما چارا ووٹ ورک کرے ما تا پتا دا نزا ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا دی اور گرپی کا بجلی او چراغوں سے ہے روشن زخو دے دخاور تیلو ڈیول نشم بلولے او دشاہانو بنگلے کی دے چراغان جوڑی زدی پا سوئی گیس روٹائی نشم پا کھولے سوئی گیس 8% نور گران بجلی 8% نور گران پیٹرول 8% نور گران مطلب ادا دے کہ دا غریبان دا خانہ خراب بچی چرتا پر اس کا کن کینے اور پا سوزکائی کن کینے چرتا پا مزدہ کن کینے اور شاہان اللہ 28 وزیران اللہ پا مرکز کے پا 28 کروڑ باندے موٹر رونا را گلی یو یو موٹر پا 1 کروڑ روپے باندے یو یو موٹر تاسو باندے ٹول اور دے ام گردائی چگی بنگے در باندے ہوئی تلار سے دے سپی ہوندی پا سورا کے ننوزی او خان چے دے لارشی پا بنگلہ کی سم اوس اوس دلونو دو آدھا کارڈونا مولیان چاپ کئی مولیان پا کلی کلی چے میری پیاری بیٹی کی شادی ہے اور آپ سے درخواست ہے نورو لکا آپ سے درخواست ہے کہ آپ تشریف لائیں اپنی دعاؤں کے ساتھ ان کو رسخت کریں بے دبی دی معافی زما خلا لگا بیڑا بادا یہ اور آبان دی اترازو کو چھتا زما دلور نکاح ترانے لی بات سال لور دسو کالو وا ویل دوول لسو کالو من اگا تکڑا وا منا مال کا معشوم دا دعا ضرورت تے ورد آخو لیا بورا وا زمون خزے کہ اللہ پاک بھی تا دا چرگو مرض راولی خدای چھ کلا و بارازی اللہ دا دا پاکستان پا خزو راولی دولا مین کئی خدای کہ زمون مور و خور پا کیوین با خزا پا کیوین خدای دی دا چرگو پا مرض مردار رکی سڑی نرے و غٹ تکبیر پریدا بارام کین دا وقت نرے تکبیر و بیارست ہوئی سمجھے وقت کے دے سڑی لاؤ دب راتے ہی پا کورونوں کے او خزی بیا بس ہی کنی بلکل بھی جی دیکھنا دگا خدا دے کوروان کنو دے پوزے 70 ڈیر ضروری ہے چیزا پوزا دے پٹا کڑے دا سب ہوئے دا پاکستان با سوک سوک جاڑے غریب بجارے دا غریب دا سور بچے چی دانن تی بجلی اس چا چٹرا کو تی بجلی مہنگی ہوگی دیر شکر چی خدا پاکم دا پکی لاندیم کینا نہیں سوئی گیس مہنگا ہوگی اچھا ہوئے چی پا سوئی گیس روٹائیں پخا نکڑے اس در تا بمبو تا میٹرے لگی مبارک شاہ نور ملک ٹولٹے پر شو اس بمبو تب میٹرے لگی پاکستان کے با تو اوبم نشس کلے اوبا کورونو کی گرزی سیبا دغور کئی دار